بسم الله الرحمن الرحیم دا معلوم تلویزیون قدم کتن کو سلامونه ونی کلی منې ز دم غړی ډیر او تان بای استعداد او تکړه زوان تر سنگ ناستی ما چېアルバتاز راغلیم نن تاسو ته د سيوازوان در پیژنم چې زموږ د فارخ حسین د افغانانو لپاره یو ویړډا ټیکنالوژي او پوی او هم درنګ ډېر یو ښه اسانه سوځاو یا هم پروګرام د پیسو د انتقال او یا هم د پیسو د لیګلو په اړه باندې ډېر یو ښه نوښه تاسانه البته ډېر اسانه نوښتي را مستکړي غوړم چې اوس د خارې لیتان <متحطان> ځوان سید میروس خان څخه او پختما د دوی دغه کمپنۍ پاړبانی پختنه او کرما چې ترانسفر ګלקسي سمانه او کلر امان سره شوې ده سمره وخت تلته په سویډن کې فعالیت لري او څنګه کولای شي سوق خارجي وادونو د افغانستان په شمول هغه وادونو ته څنګه پیسې لیږل شي ترار سره د مخا سید میروس خان خره غلاس د معلومه تلویزیون کې خيته او کورمودان چې تاسو منتخب خپل وخ را کړ مننه کتا سو د ترانسفر ګלקسي پاړه باندې لاند معلومات خپل دوستانو ته په دواره جوړ باندی هم زمونږ تاسو پښتو جوړ او هم په دري جوړ ورکړي من دوی وې ټول نمخ کې ز نیکه اله والسلام وړاندې کوم د تاسو د معلوماته ویتا او من کوم د ورز جناتې موږ موږ جناتې موږ دفتر تراله او تاسو سوال پاره <سؤال> چې وایم چې ترانسفر ګלקسي یو سویډنی شرکت دی چې 2016 سم کې دوی دوی کار پیل کړه وا او دې را څنګه او د پیسو د انتقال او د نور هیوا دونو ته چې 2009 سم کې اپریل دی مې استه مونږ دوی په ګډه سره افغانستان هم فال کې خلکو کولې شي چې په ډېر اسان او ساده طریقه باندې افغانستان ته خپل ملګر وته فرمیل وته پیسې ولګي او طریقې د سدې د سي دوی کولې چې د موبایل د لپ ټاپ د طریقه نه ډېر په اسانه طریقه باندې او په کم وخت باندې دوی پیسې ولګي فرق د ترانسفر ګالاکسي او د نورو شرکتونو د داده چې نور شرکتونو چې د دوی فیس یا کمشان چې دایته ډېر جک دی او مونږه وخت ولچدای خلک چې دلته کار کوي زیار باسي خپل فرمولヨタ افغانستان کې نورو وهتونو کې په اسانه طریقه باندې پیسې ولګي او دوی تاسو مشکلات لمغنه شي شرکت ترانسفر ګالاکسي ا په سہولتې خوبه را ایجاد کړه په افغانانو مقیم اروپا نه تان د سویډن بلکې د 28 کشور اروپایي کې افغانایمو میتونن کې به سهولو طریقه اسان از طریق موبایل یا لپټاپ قیمت کم بتانند به فامیل و دوستای خود در افغانستان کمک بکنند افغان های عزیز میتانند از سویدن در یک ماه که برشان اجازه داده شده در دا یک ماه تا پینجا کرون سویدنی یا 5000 دلار امریکایی افغانستان پول انتقال بدن همچنان از کشورهای دیگه مانند جرمنی، فنلند، ناروی، دنمارک و غیره اونا هم میتونن الا پنج دلار امریکایی که مادلش پیسه یورو میشه نظر به نرخ روز اونا میتونن افغانستان پول انتقال بتن فقط سویدن بار اول که روان میکنن آفیفت یا کمیشن نداره و همچنان از ملکاتای دیگه و مشتری های جدید و بارهای, بعد بارهای بعدی که ارسال میکنن 25 کرون آویفتش فست پریس است که اگر 500 کرون روان بکنن 25 کرون است که 20 هزار لیمیت که برشان در یک ما اجازه داده شده لمت دا باید باشه همچنان در دیگه وقتی که از جرمنی از دیگه ملکت ها روان میکنن دونی میرو فیسش است بار اول بارهای بعدی هر چه قروان بکنن اما دونی رو چارچ میشه که همچنان از, از،, از ناروی که اگر بگیم پول های فرق میکنن از ناروی همچنان 25 کرون نارویجی است و از دنمارک هم از انگلستان نیم پاوند است بعد, بعد از سال بال اول که این سهولت ترانسفر گلکسی بش به مشتری خود را که مردم بتانه به طریق آسان پول روان بکنن سلام مسیح هستم در ساخوم سویدن زندگی میکنم مدت چندین ماه میشه از خدمات ترانسفر گلکسی استفاده میکنم با دلیل این که بسیار ساده آسان و مطمئن است با فامیلم در افغانستان در مدت چند ثانیه پول خود دریافت میکنم ای مننه تاسو یادونه وکړه چې یو نفر کول شي چې 25000 ډالر او یا هم 25000 کرون په یو میاشت کې ولېږي تاسو معلومه ای په رپا کې ډیري افغانان دي چې هغه کلا افغانستان ته پیسې لګي یا خپل کورنۍ او سره فامیل سره مرسته کوي نو دوی دغه پیسې چې کوم دی لویرې نشي لګل هر یو وګړي البته په دې خاطر باندې دوی وایي چې کلک مونږ افغانستان ته پیسې واسطه ونه په مونږ باندې سوسیال او یا هم مثلا حکومت د سویډن یا جرمنی یا د اروپای پټ مونږ پویږي چې دوی افغانستان ته پیسې استي هغه شرکتونه چې تر کومه مونږ ته معلوم دي هغه راپور ورکوي مثلا احمد محمود پلانکی هه واتا دمر پیسې استول دي بیا یې پسې یا خبر راځي او یا پختنه تنه کیږي استاسو دغه یاد شرکت ترانسفر ګלקسی ناکه د مثال په تو غواړم افغانستان د پیسې واسطو نوای ما باندې د سویډن حکومت او یا هم په جرمنی کې د جرمنی حکومت کم هواد نه چي استي هغه حکومتونه دې باندې خبري کوي کنه مننه ورسره نه د مونږا شرکت چې دا ایپ د فینانس پسون طرف نه مونږ جواز اخستل ده او اوساپوري د پینزاکولو کی د تیر میشت د مونډي ترانسفر ګالاکسي شرکت طریقینا یو بليون سويديش کراون لیکل سیو یعنی یو بليون یو مليارد, بیل... یو مليارد سل میلیون ډالره چې اوساپوري اوس خدمنګ تاسو ته سل میلیون ډالر د مونږه تاسو معلومات چې د سویډان کی اروپا کی ځین خلک ستات چې 4 مليونه ستات یا غوي کار نکیت خو د سوسیال پالیسي اخلي یا پنخنار دی نو هغه پیسې لیکي و سپل دا سو کال کې مونته یو سه شکایت هم سپل نه درغله چې مونږه مشتري مونته شکایت کړی وي چې د سوشيال مابوندې په شوهه دا یو حکومت مو تراغله زکه چې د اروپا کې ته جواز شیو شرکت اخلي نو هغه سالونه د خپل نو هغه ته دغه که مر جنات چې دوی جواز اخلي او د هغه کار اجازه تر کې نمونه واسطه 500000 کورن مثال د سویډن یا 15000 یورو د اروپاون د جرمنی او نورو ودونه چې مونږ لګو نو د ټی پونک طریقې نه زی نو د مونږ د مونتا یا موشتریده لپاره 15000 ډالر چې اجازه تر کل شوې ده همدغه د پونک او د همدغه د چي فاینانس په خون طرف نمونه اجازه تر کل شوې ده نو هغه ته د وزارت نسته چې د موږ نه د هر یو مشتری مشخصات یا معلوماتو اخلي ځکه چې دې تاسو اجازه ورکوم چې 40 روپو باندې یو شی واخل نو ځي چې په 40 روپو باندې سې کی کار کډسوي نو موږ کولای شو چې د یو 100 کی 15 لګ کرونې ملګل او هغه وخت کې به موږ ته اغه سوال کوله دی حکومت طرف نه چې تاسو 15 لګ کرونې او 100 کی او کس لګي نو څه د پاره لګي تاسو ته تا معلومات چې وروپان افغانستان ته سومره راسته چې ځکه چې د افغانستان لپاره د اقتصادي حالت د مرست د ضرورت ده او د قسې د اروپا او اروپای وډون په یګی چې د خلک د اروپو کې اوسېږي د کار کې زیار وباسېدي خپل فومل ته پیسې لګي او نور دیر مهمه خبره ده چې نور شرکتونه څه دی دوی نخت پیسې اخلي از ته نورو وډونته چې هغه ټات وخت تور پیسې په شکل باندې حسابي او د مونږ چدای د بانک طرف نه د تاسو اкаўنٹ طرف نه تاسو اкаўنٹ نه چې سی اغه سپیني پی سی دي نو د مونږه کمیشان یو فیس چې دومره کمی دي زه کډی چې د مونږه د دې دکان سره د مونږه کار نه ست چې مونږه نختي پیسې وخلو اغه به بانک ته ترانسفر کو نو بانک هغه ته پوسکي زه که چې اتسل څوروپی بانک ته چینو بانک ته نه ته تا پوسکي چې تاسو وروپی کوم جنه پیدا کړی نو دیموږه طرف نه تطبیق دیموږه بزنس ماډل چې دا د سویډنو کومه د اروپای هوټونو ټول معلومات ده چې دوی کار چي دا سپین کار ده نو دوی موږ سره دونه کنه پر خرد سره کوم چې دوی نورو نورو شرکتونو سره کوي ځکه چې دا صفاله راځي تا اکاؤنٹ نه پیسي نه البته پیسي اخلي نو د دې کې د غوښته په ضرورت نهسته ځکه چې تي پیسې په بانک ته چي او چي اول بانک ته نه ته پوسکی څی دا پیسې کوم جنې د شوی نو په غو ضرورت نور نسته چې ته په افغانستان ته ولاي کابل خارته ولاي نو بیا تاونه ته پوسوسی اعلی څا پوسن کیږي دا غږه کومه طرف نه نه د مونږ طرف نه بیا ته پوس کیږي چې یو موشتری د یو میاشت کې شلو کسو شلو زیات کسو ته پیسې ولېږي او هر میاشت 15000 ډالر ولېږي نو هغه اکاونټونه مونږه باندو زکه چ هغه اکاؤنٹونه موږ په دغه شکل بونديسابو چې هغه شخصي حواله دي چې نور کسان پیسې اخلي پیسې ورته لیږي په جګو او ویفټ جیو کمیشنونه بونده او د موږ طرف طریقانه پټ لیکو کمیشن بوندي لګي نو د دا هر کس هر یوه کې ځیني کسان موږ اکاؤنٹونه بنکره او چې ووسه عام خلک کولای شي چې 5000 ډالر یا 10000 کې هغه خپل پیسې ویلېږي او بل خبرات شه تاسو چې خپل پیسې لګې 14 ورځې نه پاس خپل سټېټمنټ یا کنټو ترګیا خپل سټېټمنټ چیک کړئ نو دا خالي دی یو اкаўنٹ تو اкаўنٹ ترانسفر دی نو alternator کې چې تاسو دومره پیسې فونستانټ یا نورې هوټم لګېلې دا خالي ده سمثال چې تاسو دکانم ساوغست دی یو پیسې په موبایل طریقې یا سويچ په طریقې باندې مور کړی وي دوه د تقصیط اوس ته خې د اقتصا <تصفح> کونکو دراګ استیتمنت کې دا سينه خې تاسو پیسې لګلې دی په افغانستان ته ترلاسه لیکلې وي دا نه و تاسو نستا ډیر زیات مننه میرو اسخانه نړیواله مامي قسم کې دربارې ازي هم په پرسمي قسم کې چې شما فرمودین دا 2019 د مئي اپریل د افغانستان پیسې مثلا مې تن کې مرد روان کړم در این هم بگوین که چند نفر در شرکت کار میکنین و در کجا قرار داره دا دا در کدام شهر قرار دارن در باره شان بله شرکت ما قسم که به شما گفتم در سال 2014 فعالیت شروع کردن در حقیقت ما کوشش کردیم که افغانستان فعال کنیم یک جای امروز ما کار کردیم در سال 2018 که ما در ماه اپریل 2019 موفق شدیم که بخش افغانستان فعال بسازیم و شکر بسیار یک نتیجه خوب گرفتیم ما از مردم در اروپا که بسیار مردم استفاده میکنن فعلا و دفتر مرکزی ما که هسته در سویدن در شهر اوروبروس که فعلا شما هستین و دفتر دیگه ما در ستاکولم است و از ای که ما بسیار مشتریای هستن که از جرمنی بسیار زیاد پول ارسال میکنن فعلا ما به میخواد در ماه جنوری بخیر ما در شهر فرانکفورت جرمنی دفتر گرفتیم که اونجا ما بخش جرمنی را مکمل جدا میسازیم که اونجا کارمندای مشخص از اونجا گرفته میشه که با اونجا فعالیت میکنن با مردم های افغان ما و شما و با دیگر مردم ها که بتانن به طریق آسانتر راحتتر پول روان بکنن که از دیگر شرکت ها که در ارزان باش آسان باشه مثال در خانه باشند، در بیرون باشند، در موتر باشند، در ظرف یک دقیقه از موبایل خود بگیرن ترانسفر بکنن. و دفتر که ما فعلا، اضافه تر از 70 نفر کار میکنیم 70 نفر بله که بخش های مختلف است که بخش آی تی داریم ما بخش کستمر سپورت یا خدمات مشتریان داریم ما بخش سوشل میدیا منیجمنت داریم ما بخش کمپلاینس داریم ما بخش لیگل داریم ما و با, با با بخش اعلانات داریم که ما با کمپانی های دیگه قرارداد داریم که اونا اعلان های آنلاین بر ما با ما انجام میدن یکم بیشتر درباره ٹرانسفر گلیکسی هم بگوین کی قسمه کی شما گفتین کی کمپنی سویڈن هستند بله چې قسم کمپنی اسن چې قسم ساخته شودن کی سهام گرفتند دا اگ برام اګه بگوین بله د شرکت ترانسفر گلیکسی چن کمپنی پزرق سهام درن کی اک شون ٹرسلی هسته بک ان مایندسس چنماسته کریسون و دیگه هم مثلا ما خود هستم در اینجا بخش افغانستان هم تو دیگه کارمندای هستن که اونا در بخش افریقا ممالک افریقایی کار میکنن بخش دیگه. ات خوبی شرکتی است که ما از هر کلچر از هر کلتور یک جای شدیم و خواستیم با مردم خود یک رای آسان یک رای خوب و یک خدمت کرده بتانیم ادقل به جامعه افغان یا دیگه مردم به جامعه عرب به جامعه مالک افریقایی هر کس به نوبه خود میخواهد به مردم خود یک کمک بکنه که ادقل بتانیم فامیلای خود به طریق آسان و راحت و ارزان بتانیم کمک کرده. بله تشکر دا یو ډیره مهمه پوښتنه ده چې تاسو کله مشتريان ته په افغانستان تاسو وي د مشتريان ته په افغانستان کې په کوم ځای کې دغه پیسې خپل ترلاسه کولای شي او په کومه کرنسي کې په ډالر کې په افغاني کې په کوم بانک یا مثلا هدف می د بانک د اخیستلو را چې مثلا زه خپل وارس پیسې افغانستان ته واستم نو خپل کورنی ته ترلاسه وایم چې کوم ځای ورته یاد کما ده په خاص ولایتونه کې دی یا خاص بانک دی یا خاص زینه دي کوم ځای ته مثلا پیسې استول کیږي او کوم ځای نه حاصل کیږي ا دموږه چې کلم افون سٹون تم کار پیل کا دموږه اصله دفډاو چې تا طرف نه تاسو پیسې ډیجیټل لګي د موبایل طریقې نه تاسو اکاونټ نسی نو موږ غوښته چې افون سٹون کې هم غوي پیسې ډیجیټل ریسیو کی مثال ت هغه موبایل والټ کې پیسې درسې نو ضرورت نه نشي چې د هغه بانک تلار سیو بل دوکان تلار سی پیسې نښتي وخلی یعنی مستقیم بانکومټ نه مثلا هدف دې لاشي موبایل ته پیسې لاړ شي او بانک کارت لري ولار شي مثلا مثال په سيتي سنټر کې هغه ماشين دې پیسې کېدلای نه هغه بل یعنی داريږي د هغه تلار شي ای والټ هدف دې جب تلار شي جب تلار سیو موبایل <موبايل> کې نومونګه د مخابراتی شرکتونو سره مخبره او هغه ومناله ځکه چې افغانستان کې وسلک لګد mobile wallet یا baksak mobile right څه واده خوځ دې دی اصلي هدف د مونږ داو چې د مونږ نخت شروک چا فونون ډیر زیات په دو نختو مملو باندې عادت دي عادت لري نو دا دغه هغه کې د چې مونږ ټول ته ویل چې مونږ تاسو او سولاته جوړ کړی چې هغه طرف نه وي دوی په کساک موبایل کې پیسې هغه ستيسي نو مونږ چې د فونون د بلات نه پدغه شی زونه باندې وانستان کې نو مونږ ووغت چې اول چې کوم طریقه باندې دوی عادت دي پي اغه د مونږ سره وکړ چې هغه مونږ بیا افغان يونايټډ بانک سره په قرارداد کې دی او بین المللي شرکت ایکسپرس مونی پاناما باندې چې وڅکول شي چې خلک پیسې ولګي نو افغان بانک کې د هر یو نمایندګي افغان يونايټډ بانک نو د پیسې پنښتو هغه ستيسي نو تاسو د پوسوک چې په کوم کرنسی باندې مخکې مونږه په ډالر باندې مور کوله په وانه باندې نو اوس مونږ خالي ډالر پر خوذا زکه د پیسو څو دلیل دی چې یو دلیل ده <applause> برت، برت دا ده چې افغاني نرخ ډېر هر اور است پر پرتګی او بل دا ده چې یو نرخ د افغانستان کې سرای شاهزاده هغه انتخابي او بل نرخونه د جپان کې انتخابي هغه د بازار نرخ نه کام ده نموم دغه طرف اروپا یي مشتری په غټه مو کار کړي ځه سلپ ساده مونږ یو غټه سروېم ډالود په دغه اړه بوندي نو دغه طرف کې به مونږ سه کوم مثال د سویدان د کورون کله چې الدولار د کورن په مقابل باندې مرزان ک مثال کته 200 ډالر په د نور شرکتونو باندې ولګي 200 3 کورن ورکوي یا مثال دی نور هېوادونو چې د یورو کرنسی لري د 300 ډالر توسو ک هغه په وانستان ته ولګي نو توسو ګورې 300 یورو ورکوي او 300 فیس ورکوي نو تګه طرف مونږه هغه مرزان کو د نور شرکتونو نه فیسره او افونستان کې هغه 300 ډالر و خلی پونکنه نو اغهټ کاروبار کې په سيزون ته مات کې نو ټیکس چینج ریټ ته هر او راغه ورځ ورکځنجد اغه باندې اړه لړی چې صورت پکېږي مثال کار بازار باندې اتیازه روسی نو تکغوټ د بانک نوو غلیکه بل صرفه یو حد چینج اخلي اغه خپل یو فکس ریټ لري چې بازار نه کار دی مثال کار کله بانک نوو غلیکه اتیازه را ک بل غي صرفه نو راغه غستا نوغه کېد واو یا زرا تاو یا زرا نوغه کم کېد نوته راپور باندې موږ خالی وس ډالر پر خوند یعنی دا مننه چې لکه څنګه چې وس مثلا سومالیا ته سومالیا هه وات خلک په سیاستی ای والټ موبایل تللی دقیقاً یعنی مثلا جب تیزی کوستاس مرکیادو نه او پر چمن د افغانستان وګړي خلک چې دي سرترو آشنا نه دي بلد نه دي په مغ نقد په صوب باندې عادت دي ورځي نقد پیسې لاخ کیږي نوکه ای واریت شیا نور به مرزانه شي د دې خاطر چې هغه بانک چې کوم پیسې اخلي کوم پیسې اخلي هغه به د مینستری په ګټه شي مثال متو کوم مثلا د زنه زلازر کرون لګم لازر کرون حل تاغه د هغه په مغه وخت سره مستقیم دغه موبایل ته مثلا لازر کرون د مقابل افغاني ورزیده ځي حل مثلا سيتي سنټر ته ځي حل ماشین لګې درې پیسې ای سیرا باسي اوس وس نن سبا وانستان کوم لکھ د ډیر خرایت شو د خلک ولسي چې د کارت موبایل اخلي نو به بی د بیل د برق پیسې ورکي نو ځینی انلاین اګم سټېټس نو کولی شي د بکسک موبایل طریقې موبایل ولیک طریقې نه پیسې بله بله پوښمه په یاد اړشتیا نه هم دې برېښنا بیلیا د برق بیلچ مثلا مې ګټاوسه په افغانستان کې په میاش کې راځي 283 کې راځي نو کولای شي چې فرض کا مثلا ته دې زنه د سره مرسته کومک کې پیسې ورتلېږي هغه مستقیمه مغه موبایل نه ته دې زنه موبایل نه ورلېږي او هغه مغه موبایل نه د برق بیل ته وویل کړیا او همدارنګه مثلا د کابل کې کوسیږي انټرنیټ لري د انټرنیټ بیل مقصد دا دی مثال په موبایل دا کور نه کور نه زنګ راغلی چې مته 0 ز ډالر راوړي هیڅ تاسو سره اړیکه تماس نه موبایل کې اپ د موبایل د مثلا خپل بانک بانکي اкаўنٹ لرمه mm. بانکي پیسې لرمه په زړه د یو دقه کې ځکهول شي خپل کورنۍ ته پیسې ولیکم کاغه فرض کیږي کاغه مثلا په لری پر تاسو مکه سوالي کیږي په کابل خار کیږي oh. شپاوی ورځ وي یان دغه نور شرکتونه خپل وخت د سهار اته بجو نه تر mm. سلور وځو ګوري کار کوي کې سلور نه ورسره کار نه کوي د مثال په توګه موږ سره په انسان کې د شپې پیسې ضرورت او او انسان ضرورت کی <متحدث> زه کولای شم چې مثلا د شپې لاس بجی وی یوه بجی وی 400 بجی من زه کولای شم چې مستقیم د موبایل لار نغیته پیسې واسم یان دا راغ تسلی چې دا نوختونه دی دا په وخت زمان سره دا سره وختونه یو وخت کې به چول وسم فکر کوم به زینو زینو کې اوالېشت دی اوالې ورتوي مثلا اوالې تبورتي ز ډالره ورکا او افغانستان کې حکومت دالته 900 ډالر کلاسه کی نو یوه دانا منا چې 100 ډالر یعنی بي خديد غټ پیس دا یعنی 450 نو داغه نوختونه ني چې میر وس خان تاسو ته تشریح کله تاسو ته په دیا اړه دی باندې معلومات در کلک تاسو نور پیژدار یا مثلا اضافه معلومات واړی نو اضافه معلومات دي په 160 کېشت دي په مختلفو ژبو دي په Somali ژبه ش阿拉伯ش ته په انګلیسي شته تاسو ګوګل کې سرچ کول شي ترانسفر ګالاکسی تاسو په فیسبوک کې سرچ کول شي همدارنګه مثلا نیوازه سیورن د اروپای 156 شفق شي وادونه دی کولای شي مثلا پایسي واسطي هر واده پاکستان ته وشهل شويدي پاکستان ته هم واسطه ولې شند سرکنه د سده پاکستان ته پرونم فالک او بل خبره چې مونار نه سي چې ځيني مشتري مونته پوسټ کیچ تاسو اپ نه لराई <متصف> نو مونږه اپلرو اپه وڅ تست ختم سوی د پزاتره یو دونه کې مونږه دستي وڅ پرون پاکستان هندستان بنگلاديش او شپاکي ودونو چې مونږه اضافه کړ چې اوس تست تستي په دغه ودونو باندې پاتې دی ان شاء الله په دغه روان میاشټ کې فبروري کې یا فبروري کې اپ لانچ کیږي به موشتي انتظار نه ست چې یو ویب سټ لرس یا یو کولس چې اپ موبایل باندې ډاونلود کی او خپل پیسې نایږي دی بانکای دی بانکای تشکر ا ډیر مننه تشکر از وخت تان ژوند شکر که شما Uh, وختي قیمتي تنبامه uh, دا <applause> در اخر اگر چیزی گفتنی درین camera uh, تلویزیون در خدمت شما زنده باشا. تشکر از تلویزیون ملمو و وارث که تشریف آوردن و تشکر از همه که ما را طالب بیننده بودن و داخل ما فقطای بیشتر به دوستای عزیز میخوایم هر وقت که ضرورت داشتین شماره خدمات مشتریان ما هسته ویب سایت ما هسته صفحه فیسبوک ما هسته شما هر نوع معلومات ضرورت داشتین شما می زنگ بزنین پرسان بکنین ما در خدمت شما تشکر